Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Dostanu sangi umid la ruta khabu. Nan mu inshallah tse Chingayi ta rawani u kutki bala top ki kutki payana u kutki bala bod mens ki rachi Chingayi namma u ta akhli. Ji, assalamu alaikum. Mungo sa kutki bala dagra ki yo mashahur yo khasta point ta چه غزه که خالق باربیکیو پروگرام داسه نور رنگا انجویمنت پر حال سی زین امارا کلمه سن امارا زی؟ چنگایی چنگایی نو مونگ سر آسو چر دمازو مونگ بلمها بلمها توس سر اخپل حالات شیر کهو تاج محمد نیازی بای چانس آسی غره که واسره ملوشی و دو سوالون بانو ملک سب سی ایدی دمون داغا یو پوینت تا سورده ای چنگی در خال رسی سی ایدی خکلا پا باره که بس دو اللہ تلا چکمی نظری دی که نا دو سفر طریف ها که اکام دا بشک او اللہ تلا منی اموی شد دا خوزین مو تلو یعنی اللہ تلا دا مخلوق چکم دا دور خوبصورت دا نو اغلا تلا خبر زود پا تور خوبصورت دا ماشاءاللہ تب وہ کلی خال نامے بے نخر وہ صدقہ وکا یو طلب مطلعہ کے کور وکو اللہ دا اس رحمت میں چھو ڈاک شی آمین دا پاس اگر طلبہ کی دا مو کلی نجوانوں کور وکو برابار کو بس اللہ دا رحمت چھ پیغام نہ رہن چھ دا سی خال کو تا خوی و خبر بتلتا وکا نجوانوں نے زم ہوئی سائیں تویت سویلی چھو کرکٹ اور موبائل نے لبا دوبل کور کئی نا چھو رپر کرکٹ اور موبائل تا دو چھوٹی نے بھی کڑی گا نا پس دوستانو ملک صفتا سر اچھ خپل خیالاتو اظہار وکو او مونگو نروان چو خپل سفر جری وستلو او ملک صفتا دی و سم خپل غکی بیزی دی ماشاءاللہ دیتا ہیرہ کلوائی چونکی کھٹکی پیان دا جی مانس کی پاتی شو دی غری پسٹ او دا ہیرہ کلشو او دا نور خستا تند تند ہوام چلی کی دی نیلو گرمی بشتا دوستانو بس مو ٹارگیٹ انشاءاللہ سے کم دے دیر سفر موکو لیکنن غرمہ دیر دا ہوا چلی گی خو غرمہ دیر زیاد تا دید واجی لگ تکلیف شتا یا ورست موکو تندو بم واس کلی نو بیا مخبل سفر کو موگا کانٹینیو کو دوستانو لیار ارنغلا تشیوا او پا گاڑی واڑی لیاری روغلو سلو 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 سخت ہوئے لاتو ٹریک میں روانیو او دیتا ہوئی چھے دی سملل گارڈن برا لگڑے او داغا جی چنگائی دی مونگ کرو برازائی یہ کولا در تخیو حاجی اس مونگا دی
کوٹکی بالا غره کې چنګای کې ایگزیکټ لوکیشن کوم دی چنګای دی مونږ نوستیو تاسو ته به مونږ لمحه بلمحه د دې ځی د دې ایریا ښکلا ښیو مونږ سره اوسو چرته به ځو او دلته کې یو خاص خبره دا دی جی چې دې کې یو قدرتي چشمه دی چینا دی اوبه بهیږي دې دې څوره کوټکی پیان یا کوټکی بالا ارد گرد کوم علاقې نه خلک رسي هغه اوبه نه راوړي ویلې چې دې جی چینا شته دی مونږ سره اوسو درته ښیو بس دوستانو دی چنګای کې دا سړه برف کې سټینګ کوم دی غموته منتظر دی کوټکی پیان کوټکی بالا په دې غرو کې یو پوینټ دا څنګه ته یای څور دی همارا چنګای دې کرنٹ لوکیشن نما دا چنګای غره دا ډېر زبردست ګورګولې دي دا د مو ملګرو کړی دي تاسو سونه څو خرته ټیس کړی دا ته ټیس کړه زبردست ماشا الله دا مو غړ ډېر خواږه وا دا ما دا لګی خوري چنګای کې دا وګوره ډیره مزدار چکن کڑھائی دا مو لګولې دا او دا به اوس پخیږي او ښه مزدار پخیږي اسې وا خبره ده د غره کې خوراک ساګ ډیره مزه وي کنه او بیا دا چکن او موسم سره برابر شو اجی ټوله کولا مدر دا وخیالا دی کوټکی غره چنګای والا او هزار سات په لوی خدای مسپرو مونږ سره اوسو تر هغه د بلې نوی ولاګز بیوټی لپاره چرته مزو نوی بیوټی لپاره مونږ سره اوسو الله نگهبان ویډیو نو ولاګ لپاره مو چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او ملاوی کو به نیکسٹ ولاګ کې والسلام.